دا ټول راغلي دي واورو ته نه ګوري خو راغلي دي د خیر اورې خپل منزل راغلي دي ماشاءالله هیڅ هم نه ښکاري د خیر دا اوس ډېر خطرناک اټیټیوډ دی خلکو ته ګوره دا ټول راغلي دي منظره اوس بس ولاړ به یې ځان له به ګپونه لګوي لکه محفل ګرم دی اوس داسې چل دی چې ځو ځان له خوراکي اخلو ګوره که نه وغواړې Should we got out? Huh? Should we have got out? No, people already got out. Whose fault was it? Huh? Whose fault was it? Your fault. Man. I was ready. You started, I don't know if you was on the toilet for 20 minutes. And then you started listening to music, bro. Nah, listen, bro. You just do not care. You're like, whatever. Bro, I was literally rushing myself through the whole shower, bro. I was even going to take you. I was like, nah, I'm not even going to tell him. But then you woke up and you're like, I'm like, what? This dude's going to take like 5 minutes and we're going to be there. It's whatever. It happens. It was snow on the car too, so. Say something in Porto. Talk to them. Post it. Come on. Somebody خير. خيمة. somebody. زه خو خیم کنه ته خپله لا توایره پښتو درنه یاري شوي ده که درځي درله ته خو پکې بیا پاکستان ته هم چکر نه دی لګولی اورې زمونږ خو تازه شوي ده نو ستا هغه څنګه چل دی ته ووایه که نه زما پښتو خو صحیح ده صحیح ده پښتو خو درځي پښتو خو چا نه یارېږي نه خو بیا ما ته ګوډه پښتو وایه څه دی خیال دی ډېر خیال دی ډېر خیال او دا واوره مزناکه ده که طبیعت باندې بیخه نه لګي ډېر خراب دی دومره مې نه دی خوښ نه دی نه مې دی خوښ ولې دا ګوره دا خو سم موسم دی که دا خو سم فلم دی ما وایي چې ښکلی موسم یې او لکه غرمه یې او ډېر یخني ده الله دا خو هغه بهر ته پکې نه شي وتی دې ته خو چې خلک بس ګوري نو خوند وله ورکوي اورې ګرمۍ باندې به څه کوې خولې به در باندې بهیږي او لکه بین بدن نه ځي واوره خو بس کور کې کښېنه او تک سپینو سپینو واورو ته ګوره او چای پکې څښه دود پتي چای که نه دا اوس ګری دی مونږ دغه یو داسې سین یو پکې نه دی لیدلی دا اوس فاګي وایبس دی او فاګي وایبس لکه مخکې ډېر څه نه ښکاري نو دا مونږ ډېر ښه ټایمینګ باندې راووتو ریکارډینګ یو سټارټ کړو که نه دا اوس سم دغه دی هغه بلیزرډ ورته نه وایي دا هغه بلیزرډ دی لیموزین پکې هم دی ډېر ښه پاسه وه زه کښېنم وبالې ویل ستا خو ګیره راختلې ده دې سره به یې چل کوم قسم دی ګیره مې راختلې ده ته څو کال وې ته چې یم نو 15 یم 15 15 very good ستا یاره ته اوس ورو ورو لویېږې زمونږ په شان به بیا یارې اوس ګیره مې کېږي ستا دغه خوښ دی دا وړوکوالی دې خوښ دی که اوس چې لویېږي نو خوښ دی نو چې ووایم که نه زه یم چې وړوکوالی مې خوښ دی والا دې خوښ دومره ټینشن د باندې نه وي که نه چې ورو ورو لویېږي نو په تا باندې ټینشن راځي که نه ټینشن در باندې قسم دی نو ته اوس چې 15 کالو شوی نو تا څه ټینشن فیس کړي دي سم ډېر ښه نو دا خبره خو دې صحیح ده چې خلک لویېږي نو بیا لکه ټینشن زیاتېږي خبرې او که نه نو ستا دا ته څه وایې چې 15 کالو یې یم نو هم د ټینشن زیات شوی دی لکه دونه دی خو لکه لږ زیات شوی دی که نه او بس ریکارډ کوه یو ځای باندې مه نیسه که نه ښه دغه یو سایډ پکې راوله بل سایډ پکې راوله مونږ سره خو کیمرامین نشته خو ته زمونږ کیمرامین یې دغه ټرک پکې راوله ته وګوره دا زمونږ مددګار سر دی
دقسې ویسا ډېر ښه ده بس نیولي دي ورله اورې کسان یې ورله نیولي دي او دا واورې توکي ده خیر دا اوس دغه دی ډېر خطرناک څه ورته وایي حالات دي خدای دې خیر کړي دا واوره ډېر دغه ده خوینه واوره ده سلیپري ورته وایي اورې د دې پته نه لګي دا ځینې ټایم ګاډی سلیپ شي ګورئ دغې ګاډی دی بس راوبغېږي خو دا ولاګ ډېر مزناک دی واوره پکې هم ده خبرې پکې هم وکړې اورې نو داسې چل وکړئ چې ما خو مخکې چېرته پښتو ولاګ نه دی کړی نو که زموږ سره پښتانه خلک ګوري نو مهرباني دې وکړي لایک سبسکرایب کامنټ تاسو به هم دغه څو ټکونه به تنګ شوي یې خو لکه دا ویل غواړي اورې دا ویل غواړي چې زموږ د سبسکرایبر زیات شي موږ داسې دا ویډیوګانې خو نشو کولی دا خو موږ پرې څوک داسې نه کوي خبرې نو لایک سبسکرایب کامنټ شیر یې کوي دا زه وایم چې داسې ویډیو په یوټیوب باندې بنوي داسې خطرناکه زموږ دا بس خدای پاک راله ټایمینګ راکړو راغلو نن دا اوس موږ په نیویارک کې 15 که شپږ کال وشي ما داسې موسم نه دی لیدلی واو ماشاءالله سبحان الله الله اکبر څونه ویډیو شوه 13 منټ دا دونه ډېره نه دی خلک یې ګوري خبرې یعنې دا دکان دونه لرې دی دکان دونه لرې دی چې شارټ کټ هم نه کېږي او مای ګډنس دقسې په دمه به اشاره که نه اوس به یو کور له به دې راتړلی او حالات به دې بیا ښه نه وي اوس زما نه هم پښتو یارې شوي ده نه پښتو رال نه راځي خو کوشش کوو چې ډېره مزناکه ژبه ده چې اوس لګیا یم نه هم راله فن راکوي دا اوس زما دا کیمرامین وایي چې لکه ټایمینګ دې راله آف کړو که نه یاره خو دغه دی انشاءالله نور داسې پښتو ویډیوګانې به هم ډېرې راځي دا انګریزانو هغه انګلیش منګلیش خو یو ډېر ووایي خو هغه یاره څه خوند یې ونه کړو خبرې دونه خلک یې وګوري خو څه فایده پرې نشته نه لایک کوي نه سبسکرایب کوي نه کامنټ کوي نو دا څنګه خلک دی هغه بکواس ویډیوګانې هغه سبسکرایب کوي هغه لایک کوي کامنټ ورسې کوي زموږ دا قسمت خراب واو نو انشاءالله موږ دا ویډیو سپورټ کوو روان فیوچر کې به هم داسې نور خطرناک ویډیوګانې به هم ډېر شي نو دا چې اوس ماته ښکاري چې لکه موږ راغلو بینک ته نه خو دوکان ته بینک ته راغلو بینک خو یاره بند ښکاري دا ولې ته زه ورکوشه پسې ځه زما دا کیمره ته ورکوشه چې وګورې کیمره مان لا ته یې وګورو که نه چې را بینک بند دی او که کوله ښکار چې لکه بند ده نه چې واپس وکړه نه ډېر یخني ده دا اوس دې ته وایي موسم خپل کاسې بیا خاندي را خاندي پکې واو
How's my hair looking? Not too good. Alright. Hurry up, man. Stop playing down. Inderdaad, dat mag ik het ook horen dan. Dat is een nachtmerrie. ماشاءالله دا واوره د کم ځای نه راځي دا وبدي که دا واوره ده که دا څنګه چل دی د خدای دا قدرت خو ډېر کمپلیکس غوندې دی دا اوس صبر پکې نشته خو لږ صبر وکړه لیټ ماته شین دی خبرې واو داسې ویوز او داسې سینز خو په انټارکټیکا کې هم دی انټارکټیکا نه راځه الاسکا خدا زمونږ اوس اخرنی سټاپ دی کېدای شي بل دکان ته هم لاړ شو دا اوس بلیزرډ دی د خیره عبرت تا چې مخکې لیدله نه دا چې راکه دا ډېر ډیفرنٹ دا ډېر یونیک شان دی که نه آسان دی دا اوس بلیزرډ دی نو زمونږ دا مخونه ښه تیز وایي د خیره دا دکان پکې لا ودرېدله دقیقه کیمرا خطرناکه ده ماشاءالله ماشاءالله ګرای مخ یا بس دا زمونږ فیوچریسټک بس دی د خیره ایکسپریس ورته وایي ایکسپریس برینګهامپټن دا شی ډېر غټ دی او دا نیویارک سټي نه ده نیویارک سټي نه ډېر لرې دی 3-4 غنټې لار ده دې خو لکه ډېر دغه دی بس یونیک ځای دی اورې ډېر خطرناک هم نه دی خو دا موسم پکې ډېر مزهناک دی خو دې چل دی چې دا ویډیو اوس ډېر اوږدېږي او نور خو تاسو واورئ هم ولیدئ او مونږ دې هم ولیدو او دا خبرې یې درنه هم واورېدې اورې خو بس نور تاسو پوهېږئ نور تاسو زمونږ نه هم ډېر تکړه یې نو زمونږ سپورټ کوئ او نور ویډیوګانې هم را روانې ده خیره ویډیوګانې به اپلوډ کوو او تاسو ته به دا هر څه ښیو هر څه تاسو ته به څه ورته دا ویوز به ورته ښیو د خیره نو بس واپس راځئ دې چل وکئ چې بیل آیکان ووایئ نوټیفیکیشنز چې نوټیفیکیشن درته درځي میسج درته درځي چې لکه ویډیو یې اپلوډ کړه نو بیا یې ګورئ د خیره او بس مونږ درنه زو اورئ دا ویډیو ډېره اوږده شوه او نور به بیا ګپ لګو د خیره او دا ته پکې دا وګوره که نه دا زمونږ دې ته وایي جرلنډو راوله پکې که نه یاره الا داسې نه ښایي Wait, keep on recording. No, I got it. نور خو ما اوټرو وکړه خو لکه ما چې څنګه ووایي بیل آیکان پرس کړئ دباو کړئ چې نور ډېر ښه ویډیوګانې درته هم راځي او مونږ ګورئ د خیره مونږ سره مونږ به ګورئ نو زړه به یې له خوشحالېږي اورئ مونږ که چا یادېږو نو زه صحیح ده السلام علیکم او نور څه بس ده نو let's say that and that's it y'all if y'all still watching this stay litty
Stay safe, stay dangerous. I'm gonna catch you on the next one. Grr. Bye.